جی دہر چا تابیدا بالکل تابیدا کونو السلام علیکم بوٹو السلام علیکم ابھی بھام شان چڑی دی ٹکٹ پر کر او مال بنا رہا تھی ترا لگا چرمن پچھ موجو او تا آزاد نہ ولا دی جو تا بند نہ دی جچ نہ آزاد اچھا رے رورا ما پسل لے سلوز گانے چ مکھلے وا یار بس لتی وا لے کتا کو دی شے چا کو دی لینی من چم ناس ازی چ ور شو ازی السلام علیکم چرمن سے سلام بخیر بخیر تجت خیر السلام علیکم کی دی جی چرمن سے وہ زغوتا در اغلی په یو فرمایش خاجی هغه بهام ملک سے بل دیو سیټ ور کړی بلتی اتی او جی ما چې مال می او سیټ راکی غل خو دې انتخابی نشان خر ور کړی دی خو مال به سیټ راکی کبران ولینا ستا انتخابی نشان لوټه شو تاسو لوټه یار ولا ډیر خو انتخابی نشان دی راک ولا یار ما نه مده ورې خا خیر بخیر اللهم علی شی السلام علیکم السلام علیکم چرمن سلام بخیر جوړ برابر بلدیاتی الیکشن بگاٹے انا او جی او یارا لک جیب بغیر مول غواڑی جیب بخا مخا غیر مول غواڑی بغیر دین خو کیږي تا د پته دا صحیح دا صحیح دا صحیح حاضر چیرمن صاحب ما خام ته بلا سړی جیب گرم کی ما زلاله منه صحیح دا بعد دوا کو الله ان شاء الله الیکشن نه پسا سلام علیکم وګه بغړو کنه ولی نه ولی بس بس ان شاء الله ستاره پره بغړ شي دی تا ته غټلې دی جی خاص لاړو لاړو علی جی جی سلام علیکم دغه پاکستان ولا د دې چیز د الیکشن باندې څه خبرې السلام علیکم السلام علیکم طبیعت هم څنګه دی جی جوړی تا ته خپه ته چې زه ولاړم بل کې اتی الیکشنونه شروع دي بالکل جی او انتخابی نشان خو ته زما خپه ته نو ان شاء الله امید در به چې اوټ پا لوټې ته و ستاس وی دی جی صحیح ده ستاس دی خاين یاره بس ما ته پته وا ما ته پته وا چې ته زمون یار دوست یې زه صحیح السلام علیکم نه ښه خو لوټه ته یاره نه صحیح رکھنی هغه ما ټول بلوټی لا ورته یې جی دې چې راځه لکه تا زمړ ورشو دا غوږ سره ما تخپل کا السلام علیکم وعلیکم السلام جوړې خیر دې برابر بس تاسو په پیګه نو بس د الیکشن سره ګرمای شروع دي او موږ راغلو الیکشن لگا نه نو تاسو زموږ خپل زموږ د نیکه ترور زوی تاسو خپل تاسو بالکل او زموږ تاسو زړه رشتہ ده نو ان شاء الله تاسو به خل لگا کړئ خو مضبوط او ان تاسو غنی کدي سنگه دي خدي نازن ملک ته بس بالکل اوټ تاسو دي ښا خاجي خاجي بس نو قصد تابعداري مړندې وحي لا دې خوشاله کوم تابعدار دي خدای هر څه تابعدار لاړو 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 بس نو خطه پیګه ورو ته کې نو ته تم بیا نو کا صحیح ده لاړو صحیح لاړو تابعدار تابعدار تاسو ته خپته دا چې جاز ملک سیب الیکشن ته ولاړ دی او انتخابی نشان تاسو ټول ته خپته دا چې انتخابی نشان لوټه ده ته دې بټاګرام نه والا ته د مازار اسکول پورې چې دا کم رو چوران کړي دا موران کړي ځکه چې واپس به جوړو ما تاسو به اوټ مال را کوي او کمال امرانه ک نو کګه وګ لوټه ده ازوی مل لوټه ده تاسو ته بخیری او نور چې کم دا اسکولونه دي بینکونه دي پیسی دی دا ټول زما دی سکولونا چکم دی دا ما جوړ کړل جمعتون ما جوړ کړل بیا ما لوټ نه راکوي دا ول نه راکوي دا دې دا وج نه راکوي تاسو ته دا روډ هم سمو کارونه بدل کو هر څه بدل کو تاسو اوټ ما لراکې او انتخابی نشان لورکې تاسو ته زما خپته دا چې ډیر دا یې عزت سړې ما او اوټ پر راکوي سیدا تاسو ټول ما سره وعده وکړه الله الرحمن الرحیم تاسو ته پته ده چې موږ مروتی یو دیشی تروتی یو مطلب نه الیکشن تروتی یو او زه بڑے نه خبر نه کوم بس یو سو درو نه یو سو رشتہ به تو غوا کنا نو موږ به خبر ادا کوم چې لدی ادي زور والا تر ډیره پر کوم روډ دی دا ما خراب کړی دی او ان شاء الله یو خبر به بل اوره دا یو به کارو بدل ضرور کوم ددی انځو پسین کې بدلا بندرګه جوړو ما او ان شاء الله دا کراچي جزو نه برازي مدل تا دزو کې بکوزي کې ها غلط شو خو مطلب دل د بکوزي کې الګ ما پرې دا کنه یار خانو ددی دا خبره مې څه کوله ددی په انځو سین کې بدلا ان شاء الله ډیم جوړو ما او دا
دا سونو پړکړای غره خدای مو چاله دلته کېدا پدې خللا کېدا ولا پدې خللا د دې اديزو او د دې مازار نه بدله د امریکای نیویورک خار جوړ کړم او راځي په پکې میدان په پکې تګر جوړ اگرځي پړکړای کنه یار امیدوارو د الیکشن ریزلت رو وته صحیح خیر سره اوسه پتو لګی دا ابخام چې کوم دی 410 ټونه اغستی دي صحیح او اجازه 640 اغستی دي صحیح نو اجازه غټلا لوټا زنده باد لوټا زنده باد لوټا زنده باد او خر والا والله چې مال لګ رشوت برا کړو او بس دا عوام خوخه وا لوټه غټلا خر بیلا نو بس مون خیر دی خر والا زغه کو ریکوست کو چې تاسو خپکه گئے ما بس خپل کوشش وکړ بل کال لمو ما پیسې واپس تا پیسې خو الله